د یو ملک په خوشحاله او ترقۍ کې ډرایوران ډېر غټ کردار ترسره کوي، خو دې سره په هغوی غټې ذمهواریانې هم پرتې دي، د کومو نه چې زیاتره ډرایوران بې خبره دي. دا مثال په توګه په غټو ګاډو کې د ډرایورانو سره په درزنونو خلک ناست وي، او د هغوی د معمولي غلطۍ او بې احتیاطۍ له وجې د هغوی ژوند د خطرې سره مخ کېدلی شي. مونږ صرف د ځان خیال نه ساتو چې ما پسې کور دی، بچی دي، مال یې لیسن دې لپاره راکړی چې آیا زه دا سروس چلومه که نه، نو زه به ستا خیال کوم، ځکه چې تا سره بچی دي، یو زه نه غر کېږم، ما سره تم غر کېږي. دا خو په کار دی دا دي چې ځان حفاظت هم پکې په کار ده، او د بل حفاظت هم په کار ده. دا خو د ژوند خبره ده که نه، که دا جدي ژوند خبره نه وي نو بیا هم یو خبره وه، خو دا ژوند سره خو تړلی ده که نه. د ډرایوري خو کم ده، دا خو مرګ سره خبرې کول دي. یاره بس کلچ او بریک او دغه لکه دا چې کول نه کوي، او لکه بهتر څه سپیډونه وایي، او لکه رش ډیر زیات دي، لکه چې څونه په مزه دي احتیاط کوي نو ښه خبره ده، او لکه دا سپیډ وال لکه سي بده خبره ده، او لکه ډیر زیات سپیډ یو نیم گاډه وایي. گاڑی غټوي او کواړه خو د دوی تعلق د انساني ژوند سره دی، او د انسان ژوند ډیر قیمتي دی. ولې زموږ په ملک کې د ډرایورانو د تربیت نه لرلو، لاپرواهي، زړو ګاډو تیز رفتاری، او د یو څو پیسو له خاطره سولو پسې د یو بل نه مخکې کېدو له وجې اکثر وخت په وخت بدې پیښې مخې ته راځي، او په نتیجه کې د خلکو آباد کورونه وران ویجاړ شي، او د هغوی د کورنو ټولې خوشحالیانې تاله ترغه شي. ما پسې تقریبا 35-40 کسان را پسې ناستې جی، بالکل جی هر قسم خطرې سره مخ کېدې شو، ټول زندګۍ نو خبره لکه غلطه ډرایوري چې وکړي هغې ژوند غونډ خطرې سره، احتیاط پکار دی، خپ روټین سره تلل را تلل پکار دی، لکه پزول قتل را قتل موبایل باندې خبرې یا نور وغیرہ وغیرہ، خپل ډرایوري سره سوچ پکار دی. ټوټه کال دی رسته وا دی، بس په مزه مزه آرام سره تلل پکار دی. بس در سړی غریبی دی، خیال دی چې ماشومان چا نه گاڑی ونه لګیږي، بس در ډرایورانو خپل گاڑی خونه دی، خامخا مزه په مزه تلل پکار دی. ولا بس او جی بریک هم انسان په پته نه لګیږي، د بریک هم پته نه لګیږي، دا خو بس موږ نشو ویل وړی وړی وارشلی، بس بریک کارونه کی، بس انسان باندې مخېږي، گاڑی باندې مخېږي. جی یار مونږ خو خپل خودل دی موټرو کې په ایمان کا چرته نه چا سره لیسنس شته، نه چا سره پاکستان ډرایور شته دی. دا یو ډرایور د معمولی شان غلطۍ او لاپرواهۍ له وجې اکثر قیمتي خلک خپل ژوند د لاسه ورکړي، او د هغوی د کورنۍ ټولې خوشحالیانې په غم کې بدلې شي. کیمرمین آصف قادری سره ولحیان باجوړی، خیبر نیوز، پېښور.